أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. دې سګنا الله پاک د وحدانیت دلایل بیانې ځکه مخکې بیان وشو لو کان فیهما آلهة الا الله لفسدتا کچری پدې ځمکه اسمانونو کې د یو الله پاک نه علاوه نور خدایان نعوذ بالله موجود و نو د ازمکه اسمانونه دا به وران شي او ختم شي او د دې دا نظام دا به درهم برهم شي. خو چې کله د ازمکه اسمان نظام دا په یو ځای باندې دی په یو طریقه باندې دی دا دلیل دی ردی خبرې چې په ازمکه اسمانونو کې د یو الله نه علاوه نور خدایان نشته او سوق چې الله پاک لرا شریکان جوړي فسبحان الله رب العرش عما يصفون. پاک ته الله پاک د عرش مالک او خالق ته او د هغه سن پاک ته يصفون چې دو الله پاک لرا بیانای یا شریکان جوړول دي یا اولاد الله پاک لرا ثابتول دي. وس الله پاک فرمای اولم ير الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما. اي نغوري هاغا کسان چې کافران دي یعنی خبر ندي دغه کافران ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما چ یقینا اسمانونا او زمکا وو دا دوانا رتقن بن لکه څنګه چې په دې کټوي باندې دا سر پروتي د غشانتی د زمکا اسمانونا تمنګ شیخ سوي دا بدا سی بن ففتقناهما. الله پاک وای مونږ دا وچول کولاو کړو مونږ دا زمکا اسمانونا وجعلنا من الماء كل شيء حي او پیدا کړه د مونږ د اوبو نه هر ژوندې شي څومره شي زونه چې ژوند دي د دو پیدائش هغه د اوبو نه شوه د اوبو په ذریعہ باندې دا ژوند. افلا يؤمنون اي دو بیا هم ایمان نراو. وجعلنا في الارض رواسي ان تميد بهم او جوړ کړی دی مونږه په الارض پزماکه کې رواسي درانا غرونا ان تميد بهم دا چې ګډ وډ و نه خوځي په دوبان یعنی غرونا پزماکه باندې لپاسنه زکا علی الارض لفظ ندا ذکر شو بلکی فی الارض لفظ ذکر شو چی پدیز مکا کی دا غرونا دن نهم دا غشان کی دی چی دا از مکا دا حقی پا وجبان دی مضبوط شوی دا او کلک شوی. او کچری دا غرونا پا دی باندی نوی نوز مکا با رقیده را رقیده پا دی باندی با دا انسان دا پارا گوسران هغه انتهایی مشکل دا به خلق ځان ټینګو او خپل ضرورت او کارونه به پدې کې کوي لکه دا رسول دا پونچی پدې باندې بیا خلق نشي
نو الله پاک وای دا زمکا دا چې می پیدا کړ نو په دې باندې می غرونه ول جبال او تا دا غرونه می پی می خونه وهل د دې د پاره انتمی د بهم چې دا ګډه وډه نه خوځي په دوه باندې وجعلنا فيها او جوړ کړي دي مونږه په دې کې فجاجن سبولن لار کولاو لعلهم يهتدون د دې لپاره چې دوی مقصد ته ورسي کدا لارې په دې ځمکه کې نه وي نو بیا به مقصد ته رسېدل هغه ډېر مشکل نو په دې ځمکه کې لارې مونږه جوړې کړې دي چې ردې په ذریعه باندې دوی خپل مقصد ته په اسانۍ باندې ورسي وجعلنا السماء سقفا محفوظا او پیدا کړه دې مونږه اسمان سقفا محفوظا چت محفوظ ساتلې شي چینه خو پدې کې س جوړواله راځي نه پکې کمزوري راځي نه دې چرته س شګه ګټر ارتاویږي بلکہ اسمان دا یو محفوظ چھت دے لیکن بیاہم وہم عن آیاتها معرضون دو دنخو دا اللہ پاکنا مخ اڑون کی دی بیاہم دا دے دلائل باوجود دا اللہ پاک قدرتنا دے تا گوری نو بلکہ ردینا مخ اڑے وهو الذي الله پاک هغه ذات ته خلق الليل والنهار والشمس والقمر چې پیدا کړی د شپه او ورځ او پیدا کړی د نور او سپوږمۍ كل في فلك يسبحون دا ټول په ځای د چاپیره ګرځېدو کې لامبه وهي خپل مدار کی دو رفتار کئی د خپل مدار نا اخوا دیخوا نشد یعنی دا اللہ پاک پا مخلوقاتو کی واحد مخلوق تے انسان چی دے نا فرمانی کئی دے پخپل کار کی کوتا ہی کئی ندین علاوہ دا اللہ پاک نور مخلوقات کہاگا فرشتی دی او کہاگا نور او سپومی دی یا نور سیارات دو دا یو سکنڈ پا مقدار باندی دا خپل رفتار نا نا تیزی دیشی نا روکی دیشی نا دا خپل وقت نا دا یو اشاری پا مقدار باندی مخ کی دو بی دیشی او نا مخ کی رختیشی او سمرا اندازه چی ردی مقرر دا دا دغی اندازی نا دا اشاریی پا مقدار باری نخکت رات لیشی نبرت لیش نو اللہ پاک فرمائی کلن فی فلکی یسبحون دا طول پزے دا چاپی را گرزی دو کی لامبوهی یعنی پا خپل مدار کی دو رفتار کئی او پاہغی کی گرزی چې کله الله پاک دا دلائل د وحدانیت بیان کړو او ردی بیانونکي هغه جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه کافر او مشرکین چې و ردی د دو سره هیڅ قسمه دلیل پاتې نشو چې ردی دو سره دلیل پیش کړي او پدې کې دو سره بحث مباحثه وکړي د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو دو بیا پا خپل منز کی خبر وکړه چې ردی سړی مقابله نه په دلایلو باندې کیږي او نه رد مقابله په میدان باندې کیږي خدا خو یو سړی دی بس خامخا دی چې مړ شو دا هر څه به ختمي بیا به سره نو اوس د مرګ انتظار کوو
نو الله پاک فرمائی وما جعلنا لبشر من قبرك الخلد. او نده ورکڑه مونگا هیس یو بشر لرا هیس یو انسان لرا من قبل که مخکستان الخلد همیشواله. دو ولستا دی مرگ پا دومره انتظار کئی ولستا دی مرگ پا انتظار کی ناسته و دیتا خوشحالی ولستا دی مخکی چی کم انسانان را غلی دی پا اغو مرگ نده را غلی دا مرگ دا سی سنوی خبر خونه دا چی ردی دا پار دو دمرا خوشحالی گی او دمرا ردی پا انتظار کی بلکه مرگ دا خوی او دا سی اٹل فیصله دا چی او شاعر پا خپل اشعارو کی هغه هم دی حقیقت طرف تا اشاره چی زده چا پا مرگ بانی سنگ خوشحاله شد حال داده چې دا مرگ یعنی دا پا ما بانده هم سبارا روان نو چه کم شه پا ما بانده پا خپل رازی نو دا بل پا حقیزه سنگ خوشحاله شد و دین خوزا هم بچ که دیره شد او دا عربی یو شاعر وی چی کچری دا مرگ نخلاسی دل وی نو جناب نبی کریم صلی اللہ علیه و سلم هغه به دا مرگ نخلاسی شد و پا هغه به مرگ نخلاسی و چې په هغه باندې مرگ راغی نو دا په خپل ردی دلیل او نخدا ده چې د مرگ نه هیڅ سوک نشي پاتې کېدی او هیڅ سوک دې بچ کېدی نشي نو الله پاک فرمایي چې دوی ستا د مرگ انتظار کوي حالانکه دا څه نوې خبره نه ده ستا نه مخکې هیڅ یو داسې انسان یا یو داسې مخلوق نه دی پاتې شوی چې هغه همیشه دپاره ژوندی په هغه مرگ نه راځي افئن مت ایکتا وفات شی فهم الخالدون ندوب همیشه دو پخپل همیشه پاتې کیدون کې دي چې ستا د مرگ انتظار کوي او ستا مرگ ته دومره خوشالي بلکې دا سینه د حقیقت دا سینه کل نفس ذائقه الموت هر سا والا هر سال رون کې شی ذائقه الموت دا سکون که دا مرگ سمرا شیزونا چی هغا پا دنیا باندی موجود دی او سا اغستو والا شیزونا دی پا دغی طولو بانی با خام خام مرگ رد هیس یو هم دا مرگ نا بچکی دون که نشته چی دا مرگ نا پاتی علاوه دا یو اللہ پاک دا ذات چی دا یو اللہ پاک ذات حقا دا سی ذات تے چی حقا با همیشہ همیشہ قائم او دائم او دا مخکنہم حقا قائم او دائم ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام و اللہ پاک فرمائی کل نفس ذائقة الموت ہر سا والا سکون کے دا مرگ وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً او ازمائش کو مونگا پا تاسو باندی بِالشَّرِّ پا مصیبت سرا وَالْخَيْرِ او پا راحت سرا فِتْنَةٌ دا پارا دا امتحان یعنی دا جون ستاسو دا پارا دا امتحان او پدی کی چی پتا سو باندی کم حالات او کم مصیبتونا او راحتونا رازی دا غم ستاسو دا پارا ازمائش او امتحان یعنی یو انسان تا پدا سی شکل او صورت باندی انسان نشی کتے چی پا هغه باندی تکالیفی او انسان د دینا دا اخذ وکي چې نعوذ بالله ردنا الله پاک ناراضه دې زکه دې پدې پریشانیانو او پدې تکلیفونو یا په یو انسان باندې ډېر راحتونه او ډېر خوشالياني او هغه ردې خبرې نخه او دلیل جوړ شي چې ردنا الله پاک خوشاله دې پدې زکه دا حالات دي بلکې نه الله پاک وایي چی دا تکلیف او مصیبت چی پتاسو باندی راولم نور دی دا پارا چی ستاسو ازمائش زوکما پا دی طریقه
او پچا باندې چې راحت را ولما خوشالی را ولما نو هغه په دغه حالت کې ګورم داغه امتحان او ازمایش په دغه طریقه باندې کوم چې دې په دغه طریقه کې زما شکر ادا کوي او که زما نافرمانی زما احکامات پوره کوي او که زما احکامات هغه پریدي دغه شانتی دته چې په دغه حالت کې کم احکامات هغه بیان شوی دی یا پد باندې پدغه حالاتو کې کم څه لازم شوی دی چې د هغه خیال او لحاظ کوي او کوي والله پاک فرمایي ونبلوکم بالشر والخير فتنه او ازمائش کوم پتا سو باندې په مصیبت سره او پراحت او خوشالۍ سره فتنه د پاره د امتحان وإلينا ترجعون او خاص زمون طرف ته تاسو برا وګرځول شي اخیری انجام هغه تاسو داده چې مونږ ته برازي زمون سره به مخامخ کی او بیا په تاسو باندې چې کم مصیبتونه یا داسې تکالیف راغلی دي د هغه په باره کې به هم الله پاک تاسو سره حساب کتاب کوي او کم راحتونه خوشالیانی چې راغلی دي دا غي په مبارکي به هم تاسو سره حساب کتاب کی دغه ټول تاسو د پاره ازمیخ او امتحان دي چې آیا تا د مصیبت په حالت کې د تکلیف په حالت کې د الله پاک نافرمانیاري کړی دي او کنه په دغه حالت کې تا د الله پاک شکر ادا کړی دی یا پتا باندې راحت او خوشحالی راغلی وا په دې حالت کې تا د الله پاک نافرمانی کړی دا او کنه په دغه حالت کې هم تا د الله پاک د احکاماتو خیال او لحاظ ساتل الله پاک کوئی اخیری انجام تاسو زمون طرف تراتلل دی د دې په باره کې بس تاسو سره حساب کتاب کیږي او دغه حالات د دنیا د تاسو د پاره امتحان او ازمایش الله پاک دې په دغه حالات کې مونږ کامیاب کړي أولم ير الذين كفروا أين غوري هاغا كسان چې کفر کړه دې أن السماوات والأرض چې يقينا أسماننا أو زمكا كانتا رتقا ودا دوان بن ففتقناهما بس قولاو کرو مونگا دادوانا پا دی که بلاست یعنی یو دماکو اشو چی دازمکا اسمانونا داد یو بلن قولاو و جعلنا او پیدا کری دی مونگا من المائی دا ابونا کل شیئن حی هر جوندش افلا یؤمنون آیا پس دو ایمان نراوڑی وجعلنا فی الارض او جوڑ کری دی مونگا پس مکا کی رواسیا درانا غرنا انتمید بهم دا چې ګډه وډه ونه خوځي په دو باندې وجعلنا فيها او جوړې کړې دي مونږ په دې کې فجاجا سبلا لار قولاوي لعلهم د دې دپاره يهتدون چه دو مقصد تورسی و جعلنا السماء او پیدا کرده ده مونگا اسمان سقفا محفوظا چت محفوظ و هم عن آیاتها او دو دنخو ده غینا یعنی دا الله پاک دا نخو معرضون مخ اڑوی و هو الذی او الله پاک هغه ذات
خلق الليل والنهار چی پیدا کړی د شپه او ورځ والشمس والقمر او نور او سپوږمۍ کل دا ټول فی فلکی یسبحون بزید چاپیر گرزیدو کی لامبا وحی وما جعلنا او ندے ورکڑے مونگا لبشرین حس یو بشرتا من قبل کا مخکستانا الخلد ہمیش والے افا امیتا اے پس کتا وفات شی فهم الخالدون پس دوبا ہمیشہ بھی کل نفس ہر سال رن کے ذائقت الموت سکن کے دمرگ دے ونبلوکم او ازمائش کوم پتا سباندی بشری پا مصیبت سرا والخیری او پراحت سرا فتنتا دپار دا امتحان و الینا او خاز من طرفتا ترجعون تاسو را ګرځېدونکي یا تور جاون تاسو پر راوګرځئ.